دلوي مہرابانا او بخون کې خدای په سپیشل نامه د نور تل زونه کډرمنو او ماززلوتونکو د سلام او نیک هلو پوبړندیکوله سره د دې سات خبرونه لمهمو سره ټوک سره پیلو د حکومت اجراییه مشر ته ګرو پر وړاندې پرستاني زموږ مبارزه ټینګار لري لا تبيس اټنوس خرهل کلمی ګټه پورته کول او د ټوکیه د حالت او پراتي او غوې مطلب اکثريت تل محاسبه نکړ نن د شربل یو زورو درې سو و څلور نویم المرض کال د غرګونی د میشت اټلسه نه تر چریتوازره 1500 زګر د سکول په جوله اټمنه کیستره سامو نخری د احساس د ژوند پیرپاڼه موکړې د افغانستان او نړۍ پوره د هیواد اجرایی مشر ډاکټر عبد الله عبد الله او د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان د لیدنه پر محل د دوړو هیوادنو د اړیکو پر پیوړتیا خبرې وکړې په ورته وخت کې د تاجکستان نومړي وزیر لاوان سانس را د خپل هیواد د اړیکو پر پراخوالی او تر هغره سره پر ګرېمو باندې چې څنګه کار کړی دی ډاکټر عبد الله عبد الله دی او پلاوی په مشه په د تاجکستان پلاسمه دوشنبه ته رسیدلې دی ډاکټر عبد الله عبد الله نن دی ولسمشه په ماړی کې ولسمشه امام علي رحمان سره ولیدل سرچینې زیاته کړي د دلی دنې پر محل ولسمشه رحمان پر ډاګه کړه چې هیوادې تل د ورور گاونډي هیواد افغانستان ملاتړ کړي او د تبایدمو ورکوې دوانېسان اجرائيه رئیس ډاکټر عبد الله عبدالله د دلیدنې پر مهال ویلي چې له تاجکستان سره خيړې کې د افغانستان د بهراني تګلارې له مهمو برخو دی د نموړې په وینا د اجرائيه رئیس په توګه تر ټاکل کې دو وروسته ادالو مړې بهراني رسمي سفر دی چې تاجکستان ته کړی دی امرت رکشما هم مشارکې کړین باید په با استفاده ازې فرصتې سفر یو انرژي تازه برای عملی شدنې موافقتناموایې وې د دوکښور در سرهای اقتصادی، تجارتی، انرژی، زراعت، صنایع، زیربنا، مسائل امنیتی که با تهدید مشترک ما و شما مواجه هستیم، معارف، فرهنگ، مسائل ورزشی، اجتماعی، تبادله این در تمام ارساها ها که یک انرژی تازه ایجاد شود و فعال شدن کمیسیون بین الحکومتی که افغانستان افتخار میزبانی خود داشت امیدوار که کمیسیون در نیمه دوم امسال در کابل دایر شود و تا او زمان تمام آمادگی هایی را برای عملی شدن آنچه ما فقط که در ارسای مختلف داشتیم آمادگی ها صورت بگیرد شرایط عملی مساعد شود пه врта вахт ки д тоҷикистан лумړи взир л афғاнстан срه д хпл ҳевад д аړико пр парахвалӣ ав трҳгару срه пр гари муборизе тингар крй д аз ҷониби мо соҳаҳои бунёдии иқтисод ва бахшҳои воқеии он аз ҷумла энергетика саноати сабук ва хӯрокворӣ кишоварзӣ туризм истеҳсоли маводҳои сохтмонӣ рушди шабакаи инфрасохторӣ ба ҳайси самтҳои ояндадор муқаррар карда шуданд дар соҳаи амнияти кишварҳои мо ҷиҳати идомаи ҳамёриашон дар мубориза алайҳи терроризм қочоқи маводи мухаддир ва дигар намудҳои ҷиноятҳои муташаккилии фаромиллӣ дар чорчӯби сохторҳои ҳамкориҳои бисёрҷониба ҳамраӣ зоир намуданд дар ин робита вазъи афғонистон ва дурнамои он аз ҷумлаи мавзуоте буд ки ҷонибҳо ба он таваҷҷуҳи хоса зоир карданд د دليدنې پرمحل د پاینډې پرسين د پلونو پر جوړولو د برېښنا د کاسا زر پروژې پر ژر پر تر ژره پښپړېده او د دووړو هوادنو ترمنځ د اورګاړي لیکو پر جوړولو ټینګار وشو د سرچینه د معلوماتو لمخې په دليدنې کې د ګړې پوله پر امنیت او پر سرحد سیمو کې د همکاریو پر زیاتولو هم خبري وشوه دا کل شوې د افغانستان جلا رئیس ډاکټر عبد الله عبد الله سبا په تاجکستان کې د و بو په اړه پیونړېوال کانفرنس کې هم ګډون وکړي ولې چېږي د لیبیا د پرلمانيتیا کونکو پر تر سره کې دوه ډینګار تر څنګه له حکومت ووختل چې ژر تر ژره د پارلماني ټاکنو د تر سره کې دوه نیټه اعلان کړې دبليو سي جرګه کې مشوروي له چې حکومت باید له ژمنې سره سم د ټاکنو د تر سره کې دوه نیټه اعلان کړې په ورته مهال دبليو سي جرګه یې شمیره غړو د برېښنې پیژندپانو په پا ژر تر ژره ویشلوټینګار وکړم د وکیلانو په خبره هواد ولتہ د برېښنې پیژندپانو په پا ویشلو سره سر دی کې دیشر ټکنو جوړ درغلي مخه ونیول شي د روانسان د ولسیجرګي د کرینټي اواز دیار لس ورځې پاتې دي خلا هم د پارلماني ټاکنو د تسرکې تو نیټه اعلان شوه نه د ټاکنځ محل ویش لمخې تمه و د روان مریض کال د غوی په دویم نیټه تا پارلماني ټاکنی تر سره شوي تر دیولان د ټاکنو کمیشن مشر ویلي دی چې چیرې حکومت د ژمي تر رسیدو پورې په پارلماني ټاکنو تر سره کېدو لپاره بو دی برابر کړی د کمیشن کولې شی د ټاکنو تر سره کېدو لپاره چمتووالی ونی سي دا ټاکنو کمیسیون مشر د هم ویلې شي حکومت د پلمونی ټاکنو تر سره کې دوله لپاره قوي اراده نه لري او د ټاکنو د ځنډې دوه هر ډول مسؤلیت د حکومت په غاړه ده ل دیسره سام دی ولسی جرګې رئیس د ملي شورا د ټاکنو ل ځنډې دوه څخه د نخنې ترڅنګ یو ځلې بیا له حکومت و وغوښتل چې د ټاکنو تر سره کې دوله لپاره لار هواره کړي د ولسیجرګریز د غراض موبایل چې ولولس مشر او اجرایی مشر سره د کتنې پټراتکې د حکومت لمشانو سره هم په دې اړه خبري شوې دي ما باز هم مخاطب میکunum د جمهور او رئیس, رئیس اجراییه دولت جمهور اسلامي افغانستانه کې په اساس ورده کې د مو ملاقات په ما دا کې باید تاریخ مشخص از برګوزاري انتخابات ولسیجرګره رسممن به ملت افغانستان اعلان وکنه په ورته مaddHandler د ولسی جرګې یوش مرغړی د برخنی په پا جنپانو په پا زر تر زر وېشل او ټینګار کوي د وکیلانو په خبره هیوادوالو ته د برخنی په پا جنپانو وېشل کولای شي د ټکنېزو درغلې مخاوني سي په دې نیم رقم بې بندوباری درې نیم رقم بيسر نوښتې جستجو میکنند وهويت نه مي خوښي چې افغانها وهويت تثبيت شوهه ثابت داشته باشا او نفوذ شون مشخص باشه امیدوارستم چې شورا د دې راستو جدي باشه او وزرشمور بوخند کار ژر تر موضوع تس... توزیع تشکیل الکترونیک او اورا او د افغانستان له خلکو څخه ورکه شوې 16 او هغه خوب چې د افغانستان خلکو د لاس تر وړلو لپاره پاتېره ولسی زکه ډیره قرباني ورکړه دلکه چې د 16 د خبرو کې لید پاکستان او امریکا په لاس کېده د سي ورځ نشته چې د افغانستان خلک او حکومتي چارواکي پر وسلووالو مخالفینو د 16 کول وغوښتنې کړي خو وسلووالو مخالفینو په پرله پسې ډول د دا افغانانو د غوښتنې ته په بمونو او چودنونو وویلې په ورته حال د ولسی جرګې شمیرغړي سره لدې چې سوله د افغانانو ستره هیله بولي خو له وسلوالو مخالفینو سره د حکومتي چارواکو پر پټو خبرو نیوکی کوي حداقل یک رای صلح جنگ از جناب رئیس اگر درست شما منظم در مقابل دشمن بجنگین دشمن ضعف پیدا بکند نقطه ضعف دشمنی است که خودش وارد با, با مذاکره حاضر بشه ما جانب حکومت خاصتا رئیس جمهور و رئیس محترم اجرایی دولت جمهوری اسلامی افغانستان مخاطب می احترام به حق مردمو افغانستان در مورد صلح با مسؤلیت برخورد وکنه کې با بزرگای مخالفین مذاکره وکړم و شورا ملی را ولوسی جګی شورا ملی را از جزئیات صلح در جرییان قرار بتکه وکيلان د غرض ده و د امنیت وضعیت څه هم انده کوم دي د ولوسی جګی غړي هر اوراز حکومت د امنیت د ټینګخ په برخه کې پناغېړی تور نه وي د وکیلانو په خبرات د مليوالي حکومت د مشرانو ترمنځ سیاسي ناندري او سلیقوي ګمارنه د دې لامل شوي چې د هیواد امنیتي وضعیت لا پامه او غړزول شي قام په نوم سم په نوم حزب امروز افغانان سره د اک بدبختی د اک بحران وردان امروز دایس امروز طالب په خاطر بے تفاقی او بې کفایته مینه امروز کشور موند هم شوه دروازه های مکاتب بند شوه د په داسه دا حل کېدل چې طالبانو سم د افغانان د خلکو د امنیت پورهندستر ګواخ ګړنل کیږي په د ویروستوي کې د بدخشان يمغان ولاسوالي د طالبانو لسته پرېوته خو د بدخشان سیمه چارواکي وایي چې د دې ولاسوالي د بیرتنې ولول لپاره د افغان امنیت ځواکونو عملیات دوام لري د قانونو پېټرولیم وزیر وایي چې د قانونو سکتور د وسنۍ مدیریت لمخې د خرابیدو په لور روان دي د اوچ شاور شه د حجګک د وسپنې او مس عینا قانونو د تړانونو په اړه نن د ولسی جرګې وميغونډه ته ورغښتل شوی و ویل چې د دغه وزارت په قوانینو او مقررو کې ګنيستونځ موجود دي کاغلی سبب ویل چې دا ګنيستونځ اوږدمهاله اصلاحاتو ته ارتي لري تر دې ودانه داسې ټونکو خبر شي و چې د قانونو د استلو په قرادات کې پراخ فیصله موجود ده د قانونو پټولېم وزیر داود شاه سبا چې د هاجیګاک د وسپنې او اینا کو د مس قانونو د قراردادونو په اړه نن دی ولسی جرګې می غونډه تر وخت ل شوې وو د ولسی جرګې غړو ټینګار د لوچې په ډېره ولایتونو کې قانونو په غیر قانوني توګه سل کېږي او غونډوي هوادنو تلیک ډول کېږي د ولسی جرګې غړي وایي چې په ولایتونو کې قانون د همغ ولایتونو د امني ولعمل شوي دي موارد افغانستان په تاریخ په تور غیر قانوني توسوټ افراد او اشخاص زورمند استخراج میشه حداقل نامی از اونها را ببرن که ملت افغانستان بشناسند که چه افراد و چه اشخاصی در این علاقات هستند سنگ مرمر المار است به شکل غیر فنی استخراج می شده و اورا توتا توتا کده انتقال میته و همچنان مادر نمک دولت و انخوی غیرفنی با شکل غیر فنی با وسایل با اسکواتور با ماشین‌آلات، او را استخراج می‌کنم. با... معدن است معدن امروز مادن در مجموع بلای جان مردم ما شده به جایی که سر دسترخان مردم ما یک سر سوزن تغییر بیاره امروز خون هزاران افغان ما ریخته میشه به نام دین بنام دیموکرəsi در حال کې نه از دین او دیموکرəsi درې جنگҳо چیزه نيست پر د ټولو سر베را د قانون وزیر منی چې په قانونو کې تر اوسه چور روان دی د قانون وزیر ټینګار کوي چې په هواد کې قانون د سوکا لې لامل نه بلکې د تاریخ وړ لامل ګرځیدلی ظرفیتҳои وزارت معدن کما دیدوم واقعتش به شما بگو میای سر م استاد میشه ما یې به سرعت ورته میخوايم بګم انځه خانه ملت است امروز سکتور معدن افغانستان بے واځی کې در مسیر رفاه ملت افغانستان بره هغه حرفه کې جناب آقای بشردوست استفاده کرد مې خوایم ورو تکرار وکړم در مسیر یگ مصیبت است ایره ما خجارت نمیکشوم بگویم از این موضوع خود دفاعم خواهد کردم به این شکل که ما امروز مدیریت می‌کنیم منابع افغانستان ما را به فاجعه بعدی بدون شخاحت برد د حکومت چارواکه په آن د قانون وزارت تر اوسه ل کورنیو بهرنیو درې سو شرکتونو سره د قانون استلو تړونونه لاصلی کړی دي خود قانون وزارت نشيکوراله ټولو قانونو چرنه وکړي په ورته وخت کې د قانون وزیر د قانون ديستلو په برخه کې ډېرې قراردادونه نیمګړې بولی په ځینې موارد شما دیدین کی به خاطر نابود قوانینو واځي یا قرارداد واځي ای صورتها چپال میشه درېnje اگر ما خلاف قوانینو مقررات او شفافیت او حسابدي لازم در قراردادا عمل وکونیم ما مسولیت شوم بانو مې مدانم چورو چپاول در موادن افغانستان وجود داره منابع به خصوص سنگای قیمتي افغانستان به راهتي دزدي ميشه او از سرحدات میره ما درې قسمت یک مسولیت ولې درم مسولیت مې دی چې قوانين او مقررات توري تنظیم وکونيم چې زمينه هاي چپاول کم وسازه د پداس هلک ده چې د قانون وزارت مسؤلین وای چې د قانون لمخي حق نه لري چې د عینا کډم مس قرارداد په شمول شوی قراردادونه لغوه کړي د قانون وزیر شمنه وکړه چې د ټولو اندېخنو د هلال لپاره به جدي هڅه وکړي د دفاع وزارت چارواکي په بلوچستان ولایت کې د هغو دوه غرانو سیمو د بيتنولو خبر ورکوي چې د دوی پوينه د وسلول لخوا دي نهول شوې یا ماګان ولې لپاره ستراتیژیک ارزک لري د ټی وی وزر ده ابریا سوم رئیس جنرال افضل امان رستنوي ته ویل چی د دې سیمه نوول به د ماګان ولسوالۍ په بیرتنې ملک افغانز واکونو سره مرسته وکريم وسلووال مخالفینو د شتنې پر از یمګان ولسوالۍ باندې ولا خو افغانز واکونو د دې ولسوالۍ د بیرتنې ولولو د وسلوالو د تسفي په مقصد پسيما کې پوزي عملیات پیل کړی دی د هواد شمال ختیز بدخشان سیمې چارواي کمیټه کار جوناوني وزارت په اساس تورن رې کاركون کې چې له هواد معمول خروج اعلان شوی ده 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 شو و لا افغانستان د تېټ د هڅې پرمحل نېول شوې دي د برښان دی والی بیان احمد نمد فروتنوي په پیښه وشو کسانو کې د کور جوناوني د درې مشر مالی مسؤل او د وزارت یو بل کارکون کې دي دا غتري وړه تورن د دوشمې پرګېز لا تاجکستان سره پولي ته چېرما د براشان په شړنان سرحدي ولسوالۍ کې د سرحدي پولیسو او سیموي ځخلو ګول خو اتر په جندل کې دوورستنی ول شبین فیصلات او بړي د افغانستان د حکومت پر وړاندې یو لولو یو سرخوګي او ننګون وګړن کې کې د افغانستان ولسمسر څو ورځې وړاندې په فیصلات کې د خلک ته له کبل د خار جوړونې د شپغو چارواکو د زندولوي او دوی ممدل خوريج اعلان کړی و. د زنونو نړیوالو سازمانونو د دلا بندي پر بنسټ د افغانستان دولت د نړیوالو فاستو دوه دولتونو کې راځي. په کڼه هر کې د سميزو پولیسو ترمنه جګړه شوه ده چې پکې 15 تنه پولیسو جرح شwydی. دابې خانان سهار د ده کندهار په خاکری زولسوالۍ کې شوهده چپکي دوه تونو سیمويز پولیسو خپل پینځه ملګري وژلي اوبې د طالبانو لیکوته ورته تېدلې دي په خاکریز کې و امنیت سرچینې چینه غوختل نومي وخت سره شي وایي په خانان سهار وخت دی ولسوالۍ په کې دوه سیمایي کې شوهده سرچینوي تخدلو پولیسو له طالبانو سره لار جوړ کړی و او نن زه هر د خپل ملګرو تر وشل ورسته طالبانانو ته وره تکید درلیم د کندهار دی والی و یان سمیم خپلواک په خته ایدبي خو په دی اړه نور جزیات نه لري دغراز په فرای کې څلور پولیس په یو پوسټه کې خپل یو ملګره ورشل وله پوسټی څخه تکید درلیم د افرا د امنیه کمندانه د امنيت مرستيال جمعه خان راสนايته ویل چی يا د پولیسو ترپيخ ورسته یو رينجر موټر او وستي همله ځان سره ورودي دي بهرن صحاده دي ولایت د لاش جوين جوان پولیسوالي په پشمکي سیمه کې شبيدم کغلي جمعه خان ویل کې د شهت خدلې پولیس ترپيخ ورسته د ولا وسلو طالبانو سره یوځايي شيربي خو سيته کړي چې په دي اړي چړني پهل کړيدي دا مې د وخت وزیر د وزارت چوپړونو وړاندې کولو په برخه کې د وزارت وسنۍ ظرفیت کم بوليم د هواد مې وخت وزیر د وزارت مشرتابه په کچه د ظرفتونو تشطوالي څخه پنې وکوي چی وسنۍ ظرفتونو سره هیڅ لاس ترون نه با ونه لریم دا مې وخت وزیر په خبره بي کیفیت د مل د قاشر لا رسخه هواد توردي ګم د وخت وزیر د غراض د غیر معیاري شخصي روتونو زیاتوالي یو للی اونن ګورو څخه بولې دائمي رښتیا وزیر وایي چې دراتونکو سره کاري او راز په لار کې باید د استقلال او ساتنې په اړه تنونو کېبا د تشخیص معیاري مرکزونه فعال کړي فیروز الدین فیروز نن د خپل راتلونکو سره کاري پرګرامونو د تشریح پر مهال وویل چې د تشخیص مرکز په فعالیدو سره به هڅه وکړي چې خلکو ته به کیفیت خدماتو ورواند کړي خاړلی فیروز همدارنګ از زیاته کړ چې تر 2013 میلادی کاله‌با له افغانستان سره د خدماتو شومان پولی او یافل ناروغي هم ورکه کړی هغه ول چې سا کالې د پولی درې په حساب کړی چې دوه په فرا او یو بل په هلمند ولایت کې و ګومای عملی برداشت نه توانستیم په خاطر ازي کې اصلاحات اداری وایي اداری اصلاحات اداری کسایي کې ازي طریق داخله سيستم شوهه اکثریتش به شکل غیر شفاف اومله اکثریتش سوی کافی نداره ظرفیت در ادارات ما موجود صادقانه نیست و دلیلش هم است که تا حال ما در بیشتر از ده فیصد بودجه انکشافی خود به مصرف نرساندیم یک دلیل عمده عزیز که ظرفیت موجود نیست و کسایی که از طریق اصلاحات اداری در سیستم داخل شده برلاوی که ظرفیت ندارن شایسته هم نیستن اکثریتش ده دوازده سیزده سال شده که در پوستا گماشته شدن و هستند ظرفیت هم نندارن تعهد هم نندارن همکاري هم نندار بدبختانه قوانين اصلاحات اداري بر ازو مسؤليت هم داله دامه روختیا د وزیر په خبره بې کیفیت درمل د قاچاغ له لارې حیوات ور ديږي چې د حیواد روختیا برخې ته ډېر زیان اړول دي د روختیا وزیر د غراز د درمل جوړونې اړووند لوی ملي شرکت له جوړېدو څخه هم خبر ورکړ موضوع هم دی دیګه چې سو مارکیټ ادويه است مارکیټ دواس واقعندې خدمت پرابلمې بسیار جدي موجوده است ارزش مارکت ادویت افغانستان در حدود 400 میلیون دلار است سالانه یعنی در حدود 400 میلیون دلار پول افغان به خاطر دوا مصرف میشه این دوا اکثرتش دوای غیر معیاری است اکثرتش از طریق قاچاق میایه آید هم در شهر کابل ولایت دیگه وجود داره ای داره که مارکت از کنترل بیرون شود و یک پرابلم بسیار حاد برای مردم افغانستان است چون اکثرا یا دوا غیر معیاری و یو دوايي وجود داره چې بسیار زیات قیمته ده. دروخته وزیر د غراس د غیر معیاري شخصي روغتونونو زیاتوالي ستر ننګهونه بولین. شیلند شهر کابل در حدود 124 شفاهونه شخصي موجود است. دې شفاهونه متأسفانه اکثریتش د ساختمانوي کې بر شفاهونه ساختا نه شده خدمات میکنند. اکثرش د بلند منزلای است که به هدف دیگه ساخته شده یا اکثرا د ها و منازل در خدمات سی میکنن که هیچ کدامش می نیست ما ضرورت نداریم که 124 شفاخانه شخصی در شهر کابل موجود شد. باشه ما ضرورت داریم که تعداد کم کنیم در حدود 10 15 20 شفاخانه شود و شفاخانه باشه که به با مراتب خدماتش نسبت به دولت برتر باشه خدمات یې انجم به ته چې افغانانو را محتاج نسازه په کشورایان ساه ده په داس حال کې چې تر اوسه د ارشاد حاجا وقف او سوداګری او سنایو مخبرات او معلوماتي ټکنالوژي د ਕਰਨي او مالداري عدلي خزو چارو د کلیو د پرختیا په هنه د کډوالو او رسنيدونکو چارو او د قومونو قبایل او سرحدونو وزارتونو خپل سروازيني پروګرامونو ته شریک کړی دي دا ترکی دې پرلمنې ټاکونکو د څبان دې نه نوې سالانه رايو پایل کې واکمن عدالت او پرختیا غوند په سلو کې یو څل و خړای غټل دي د لټکنه دې تیر یک شمې پر از وښويم ولسم شهر رجب تېب اوردغان